د نږدې 30 میلیونه افغانۍ په ارزښت د دوه پروژو چارې پیل او یوه ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د ولایت مقام د رالیږل شوې خبر پاڼې پر اساس د قرغیو ولسوالۍ اړوند د مزنګ په سیمه کې د 115,500 افغانیو په لګښت د کلي بیارغونې پراختیا وزارت په چوکاټ کې د دوس هیواد هندوستان په مالي مرسته د 430 مترو په اوږدوالي د کانکریټي سړک او دغه راز د 115 مترو په اوږدوالي او د 6.3 مترو په پراخوالي د یو کانال دوه پروژې تر بشپړېدو وروسته نن د لغمان ولی عبدالجبار نعیمي، د ولایتي شورا د مرسیال حاجي عبدالعزیز، د لغمان د کلي بیارغونې پراختیا رئیس، د قرغیو د سرپرست ولسوال او یو شمیر چارواکو لوري ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د دې مزنګ د سیمې دغه سړک چې 430 مترو په اوږدوالي دی، د دې ترڅنګ د 115 مترو په اوږدوالي یو بل کانال چې هم د دغه پروژې جز دی، دا تر تکمیلېدو وروسته نن د ښاغلي والي صاحب او یو شمېر چارواکو لوري ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. په دې دواړو پروژو باندې څه باندې 11 میلیونه افغانۍ لګښت شوی دی چې د هندوستان هیواد مرسته ده. البته دا یادو دوړو پروژو په تطبیق سره د سیمې شاوخوا وزره خلکو ته په تک راتګ او دغه رازکرنې په برخو کې اړینې اسانتیاوي رامنځته شوې. چې د دې مزنګ د اوسیدونکو په استازي څو تنو مشرانو د پروژو د تطبیق له امله د خوښۍ په څرګندولو سربیره د دولت او دوست هیواد هندوستان له مرستو د مننې تر څنګ له ښاغلي نعیمي وغوښتل څو په یاده سیمه کې د نورو انکشافي پروژو په تطبیق کې ورسره مرسته او همکاري وکړي. دا د سړک استنادي دیوالو پلچکونو پروژه ده. منګ د دېونه ډیره منندوی یو کوم پروژه چل د تطبیق شو. ان شاء الله دا منګ وای چې په ټول لغمان کې دغه پروژه نه تطبیق شوی. د انجینری په نورم کې کم مارک چې د سیمټو لازمی او په پروپوزل کې په هغه سټانډرډ باندې تطبیق شوی. په پروژه کې ان شاء الله هیڅ هم ټګی نه دا کړي، په اخلاص په صداقت سره تطبیق شوی. د ټولو نه منګ منندوی کوو، خوشاله دي نه او پر راتلونکي کې بیا دې نه غوښتنه لرو چې په کلي کې ډېر پروژې شته، خلک اړتیاوې لري، ضرورتونه لري او د ټول نه موږ دا غوښتنه لرو چې د موږ ضرورتونه ته حق د اولیت ورکړي. ځکه چې د قرغیو ولسوالۍ خو د صلح او د امنیت ولسوالۍ ده، موږ ورته لبیک وایو. د موږ غږ ان شاء الله د هر چا په مخ باندې خلاص ده.